یو ورځ وم روان په داسې لار، په افق کې غرغرې وې د سهار، رنګینې د شین سپرلي وې بهار جوړ و، هم بورا د ګل تر څنګ په مینه موړ و. له رباب نه د بلبل نغمې خوږې وې، تور زلفان د ونو څانګې راخپرې وې. له یو لوري یو ښکلا وه را روانه، زمانه د ښایستونو وه حیرانه. ما ویل چې ګواکې دا بله دنیا ده، ځکه هر لوري خپره پکې ښکلا ده. په لیدو یې شوم بېهوشه ناخبر شوم، چې ورګډ په کوم دریاب په کوم ګودر شوم. په دنیا کې د خیالونو ور روان وم، ناخبره له خپل ځان او له جهان وم. دا برېښنا وه یو طوفان و چې په هوښ شوم، وینه ګرمه مې بدن کې شوه په جوش شوم. د ګیلو په باب مې پیل وکړو ښکلا ته، چې په داسې نظر ونه ګوري چاته. ولې دې کتل یاره د مینې دام کې ګیر شومه، ګوره چې بندې د تورو زلفو په ځنځیر شومه. تا زما زړګي ته د دردونو کیسې جوړې کړي، کټ شوم په صحرا تا د غمونو کیسې جوړې کړي. زه شومه بېهوشه ستا مړ نظر کتلو ته، ډېر شومه بېتابه ستا بړو غشو ویشتلو ته. دا به کوم جادو وي که اثر د یار په سترګو کې، یا خدای د مینې سمندر د یار په سترګو کې. وینم د زړه دنیا مې ورانوي، ځان نه ناخبر شم زړه مې سوې له خفګانه وي. څه وکړمه یاره اوس په یو نظر فنا شوې ته، دغه شان دې ورکه شوې لکه څنګه چې پیدا شوې ته. ناصر په زنګون یم ستا انځور مې جوړولو، لوند به مې ګریوان کړ خپل زړګی مې صبرولو. له ستا په فکرونو په سوچونو تر ماښامه شوم، ستا نشه کې ډوب به وروان تر ډکه جامه شوم. بیا لکه سپوږمۍ شوې راڅرګنده تورکمو کې ته، سپین مخ دې ځلان شو راښکاره په تورو شپو کې ته. جوړ په داسې وخت کې مو ترمنځه دیوالونه شول، سر په ژړاګانو شو او مل مو کړاوونه شول. بیا مې ستا لیدو پسې دوه سترګې څلور شولې، غم او اندېښنې رانه چاپېر په داسې لور شولې. زړه مې د سینه کاسه کې پروت کباب کباب یاره، ژوند به راکولې سزاګانې او عتاب یاره. زه شومه مجنون په صحراګانو باندې سر شومه، دل شومه خزان شومه او په زړه فرهر فرهر شومه. راشه نن وروستی سلګۍ وهمه زنکدن ته مې،
سم درنه روان یم راشه دې وروستي دیدن ته مې راشه د کفن غوټې مې وسپړه روان یمه ستا نوم مې په زړه دی خو فنا له دې جهان یم لوی ارمان به یو سم نیمګړی یاره ځان سره سم درنه روان شومه د دې سوي داستان سره